بسم الله الرحمن الرحیم. نن زوم په فایر باندې فرست کلاس دی. صحیح ده. ما نه غوښتل خو چونکې د یو خو سټوډنټ ډیمانډ هم ډېر زیات دی، بل الریډي روټین دومره بیزي دي، زه نه غواړم چې دا ټایم هغه شي. خو بس معذرت غواړم اګین. نو فوټوشاپ کورس به زه کوم، ځکه به زه ویډیو څه د ډیزاین ریلیټډ چې کوم هیلپفول دی به زه اپلوډ کوم. صحیح. نو دغه لحاظ سره تاسو بیخي بې پروا اوسئ. صحیح ده. فوټوشاپ زه به تاسو ډیزاینینګ دونه ماسټر کوم، لکه دلته تاسو کم کلاس ډیزاین نه وي، انشاءالله زه به تاسو دې ټچ ته راولم. دا چې تاسو کوم سمپلیسټي نه او کم پروفیشنل لوک نه کې کم کنټراسټ چې نه، بیا چې د هایرارکي د فونټ نه هر سره دا شنو به انشاءالله ټولي. خو دا فایور ځکه شروع کوم که نه ستاسو نه څه پټ فنه بلا سټوډنټس دي چې هغوی ډیزاین سکلز ښه دي، د دې نه علاوه زما کورس نه علاوه مخکې نه ډیزاینینګ سره ټچ خو فایور لیټل کنفیوز دي، نو هغوی د وجې نو ستاسو هم که څوک ډیزاینینګ ښه یا هسې راشئ فایور ته جم کړئ، ایکسپیرینس به مو وشي که نه. نو وداوټ ویسټینګ اني ټایم دس چل دی که نه چې فایور کې اکاونټ جوړوئ ټول نه مست اول ځان یو جیمیل آی ډي جوړه کړئ. صحیح ده. ما خو هسې فایور ټیسټینګ په پرپز دپاره دا دی تاسو ته ښیم فایور ټیسټینګ 11/33 باندې جوړه کړه، چونکې زما هغه شته اکاونټ، نو ما ټیسټینګ پرپز دپاره دا جیمیل آی ډي جوړه کړه. تاسو یو داسې جیمیل آی ډي نیو جوړه کړئ چې هغه تاسو فایور کې هم یوز کوئ، بل هغه یو نوې ځکه ښه دی چې نور زده کوونکي یوز نه وي چې اکاونټ هم بیا لاست وغیره څه مسلې نه راځي، او بل دا بیا هم فریلانسر ته هم راوړو. صحیح ده. نو په فریلانسر کې به هم دغه آی ډي جوړو، نو ستاسو یو آی ډي به نو تاسو ته چېرته نوټیفیکیشن راځي، میسج راځي فایور طرفه فریلانسر طرفه، نو هغه به ستاسو په سیم ایمیل یو ایمیل به وپني، نو هر څه به یو ځینه هینډل کوئ منیج کوئ به. صحیح ده. ګوره ټول ونه ضروري خبر دلته زه راشم چې ووایم جاین ووایم، ټیک ده. جاین ته رالم نو دوی کنټینیو ویت ګوګل یا ایمیل زه راشم کنټینیو ویت ګوګل وایم، یا دلته به راشي خپل ایمیل به ورکړي. نو زه ورکړم، زه به کنټرول وي ما ځان سیو کړی فایور ټیسټینګ 11/33@gmail.com. صحیح ده. دا تاسو خپل کوم ایمیل چې به دلته کوئ که نه تاسو ایمیل چې کوئ کنټینیو ویت ګوګل وایي، ډایرکټ به څه وایي کنټینیو ویت ګوګل. فیسبوک یا داسې نه سجیسټ کوم نه، ځکه چې نیو آی ډي ښه ده چې بیخي سکې وري. صحیح ده. نو زه کنټینیو وایم، هغه یې واغوست. اوس یوزر نیم دی او بل څه غواړي پاسورډ. صحیح ده. یوزر نیم چې ډېر یونیک نیم وي، لکه ګوره زه تاسو اوس خپل ګل خان پکې ږدئ او یا راشئ امجد ډیزاین او وټ ایور دا دي دا هم دي، خو لکه ګوره موږ ډیلینګ د چا سره کوو؟ د انګریزانو سره کوو. صحیح ده. نو چې ستا نوم څومره یونیک وي، څومره ښه ټچ کړي یا یو ښه لوک ورکوي، نو هغه دومره هغوی په تا باندې ډاډه راځي، یا ښه فیل نوم ډېر غټ اثر کوي. صحیح ده. په هغه عام ژوند کې هم او دلته هم. نو چې څو دا زما ایکسپیرینس دی، زما چې چا نه لرنینګ کړی څو ته هغه ایکسپیرینس شیر کوم، تر چا خپل نظریه ده، خو زه سره خپل ما چې څه لرنینګ کړي څه شیر کوم. نو نوم هم چې څومره ښکلي داسې ما تاسو ته مخکې راړولی دي namesfrog.com دی. نو هارد ډیزاین وټ ایور د اپلای کټ سټوډیو لیست پلس مور آرټ اف پلیسز، نو تاسو لکه ډیزاین پلیسز لکه دا هم یوز کولی شي. صحیح شو. لکه زه هسې تاسو ته ګورم ډیزاین مارکیټ دی که زیاته نومونه یوز شوي مې. صحیح ده. لکه دې کې نه علاوه چې تاسو اوس دلته لاړ شو بلا ډیزاین نومونه به یوز شوي، خو لکه زه تاسو اوس ښیم راځو که نه، لکه اوس هسې تاسو مخکې زه نوم وایم، خو تاسو هسې ښیم لور ډیزاین، کیسټا ډیزاین. صحیح ده. ډیزاین منیفیسټو، رازا ډیزاین، آرټس، لیټس ډیزاین که نه، خو لکه هسې مختلف نومونه دي که نه. لکه زه تاسو ښیم ګوره زه اوس نوم علم فرض که زه مجیب علمه. صحیح ده. نو مجیب ډیزاینز، نو اوس ګورئ مجیب ډیزاین نه دی یوز شوی. صحیح ده. نو دا نوم تا ته ټیک مارک ښیي. که مجیب دا لکه مجیب یاره خوش نصیبي ته چې دا سره یوز شوی نه، که نور زه ګورې کوم که نه ګوره علي ډیزاین the looks like this user was already taken, please pick a new one. No you choose ke no da خاص ګوره design with مجیب دا مجیب که چا نوم خوش نصیبی ده design with مجیب designs یا اوس بل نوم سرچ کو creative مجیب دا وګوره creative مجیب، نو دا هم نه دی یوز. صحیح ده. نو تاسو ګوره design with مجیب شو، creative مجیب شو. صحیح شو. یو مجیب ډیزاین شو. صحیح ده. هغه اوس مجیب دی یا تاسو ګوره مجیب خان دی که نه، ام کې آرټس دا هم ښه نوم دی، سمال نیم دی. ګوره دا یوزر نیم یوز شوی دی، خو دا هم یو ښه اډیا د آرټس دی، ام کې ډیزاینز ساري آی ډیزاینز دا یوز شوي دي. نو مجیب خان میشي، محمد خان یا چا بل چا یوز کړي. صحیح ده. نو تاسو داسې هم لیکلی شئ چې ام کې ډیزاینز یا نور ځان ښه نومونه که نه، ډیزاین ود مجیب شو. ستاسو چې سر نوم هم دی. صحیح ده. نو زه ډیزاین ود مجیب یا کریټیو مجیب ولیکم، به دا نوم به باندې ښه لګي، به داسې شو کریټیو مجیب دا نوم ښه رالو. پاسورډ دی 8 characters یا لانګر. صحیح شو. کمباین اپر اینډ لوور کیس لیټرز اینډ نمبر. صحیح ده.
نو پاسورډ ګورې په کیپټل غواړي نو اولنی ټکی یاد ساتي زه مجیب دی زه به مجیب ایم به کیپټل کم UJIB 1 2 3 4 5 MUJIB 1 2 3 4 5 او صرف پس وما جاین دیٹس اٹ ولې یار صحیح شو راله ریفریش کم بیا نم ساین ان اکاونټ جوړ شو که نه دا زما خپل اکاونټ دی ساري زه راشم بیا راشوم ورکم ایمیل به اوس بیا پیسټ کوم 11/33 زه ګورم دا فسټ ټایم صحیح شو راله ډونټ نو چې څه وجه gmail.com هغه ما حال جاین ناو اوس کې چې لاګین شي که نو لاګین نو بیا ورکو ایم مې کیپټل کو UJIB 1 2 3 4 5 کنټینیو اوس به پته ولګي چې څه کوي صحیح د وخت نه راغلی دا دې سی لیکلی که زه دې ته لاړ شم که نه نو پروفایل ته پایور ټیسټینګ باندې جوړ شوی صحیح خو څه وختي څه ایشو راغله نو واپس به لاګین شئ بس کریټو موجیب راغلی دا دي نو تاسو به ایمیل څه کوي به هغه کوي کنفرم کوي چې چلو چې لاړ شي خپل جیمیل ته دلته فایور دا چې ریفریش کوي پارور میل را لېږلی صحیح ده که نه یې را لېږلی دا دی ایکټیویټ یور اکاونټ اوکې که او ایکټیویټ یور اکاونټ دا بس سمپلی پایور اکاونټ و هېڅ هم پکې نو ستاسو پروفایل څه شو جوړ شو نو زه دا لرکوم هسې هم ریفریش دا به ریفریش کوم اکاونټ جوړ شو صحیح شو دا پایور اکاونټ رالی دا اوس ګوره پروفایل پکچر دی ښکلی ډیسنټ که نه وي پروفایل تاسو داسې که نه لکه داسې چلو کوئ زه ورته لښیم پوټو لیب ته به راشئ څه ته به راشئ پوټو لیب ته دې کې به یو پکچر پوټو لیب ته چې راشئ که نه دې به تاسو کې د هغه ډیزاین ټایپ پوټو به تاسو جوړ کړو ډېر ښه هغه به جوړ کړي لکه زه که راشم پوټو لیب تاسو دلته راشئ یو ډیزاین ټایپ تصویر وګورئ نو هغه لوک پې ښیي نو لږ ښه به لګي صحیح ده موږ داسې نه ګورو خو چې لوک ورته ښه ټچ وي چې هغه ډیزاین ټایپ لوک ورکوي نو کس ته پته لګي چې څه دی ډیزاینر دی دا مې چوز کو هسې دلته راغلی نه بیفور آفټر به دا شي نو دلته راشي اپلای ټو یور پوټو جس ډاونلوډ ته لاړم هسې زه انې پوټو رالم صحیح دی چېرته که د چا وي چاله کار کړی او څوک وي دا مې راواغست دا یو اني هاو څوک هم دی اپلوډ شي جست تاسو ته ښیم صحیح ده آی ایم اوکې وت دس تاسو مخکې یو تصویر اپلوډ شي نو دا دې کې تاسو یو افیکټ خوښ کړئ نو دا به تاسو په هغه تصویر لوک څونه غټوئ نږدې کوئ لکه فرض کړه دا یو امریکن و څه کار و ما داسې وکړو صحیح دونه پکچر او کنټینیو زه مخکې بیفور آفټر یوز شي صحیح ده نو هغه تصویر به تاسو نو پوټولیب کې یوز کوئ کوټې ښه لکه پروفیشنل ټایپ تصویر به راشي امپریشن به یې ښه وي صحیح ده نو تصویر هم ډېر ښه چوز کړئ نه چې ته پټو مټو کې ناست یې نو تصویر هم به چوز کوئ څومره ښه تصویر وي دا یې نه د بیوټیفل تھنګ ان لایف سمایلز نو تاسو کو دغه نه تصویر صرف دلته خراب کړئ دا تصویر ته یوز کړئ نو تاسو هغه لوک په ښه وي صحیح ده که څنګه تاسو ایز یو ویش تاسو څنګه خوښئ او که څومره ښه تصویر وي که به دې کې کم افیکټ خوښي صحیح ده نو ښه تصویر چوز کړئ او دلته څه کوئ اپلوډ کړئ ټیک ده که دلته اوس ما ډاونلوډ کړو که نه ما واپس کړو ساري نو تصویر به دلته اپلوډ کړئ صحیح شو دا چې دی که نه دغه ستا یو لاین دی وټس یور سټوري ان ون لاین لکه څه هغه زیات تر ښایي که نه یو I will convert your idea into art یا whatever خلک څه لیکي که نه دا ستا خوښه ده you think you imagine we will create تو تصور وکړه صحیح شو you imagine we will create art څنګه we will convert your idea into reality څنګه دا تاسو ون لاین ګوره ټول نه آسان کار تو هم چې هېڅ ټایم به نه ویسټ کوئ آسان خبره دلته راشئ دا پایور په نیو ټیپ کو اوپن کوئ صحیح ده ګوره دا هر څوک کوي ما ته په دې نه څه شرم محسوسېږي انګریزي نه زما څه ژبه ده نه بل څه نو زه به دلته راشم که نه ګوره هغه لیکم که نه زه ولیکم سوشل هغه آسانه خبره به زه ولیکم سوشل میډیا پوسټ ډیزاین سوشل میډیا ګوره دا یو خبره ته کوم ما کې شرم نشته چې څه هر سره ته ښیم که نه شرم دغه الله نه پکار د نور انسان بسې اوقات پسې یو قصې بسې ستاسو مخکې 2-3 ډیزاین داسې اوپن کوم دلته راشئ 2-3 ډیزاین اوپن کړئ اړیا والې صحیح ده څه ضروري نه ده او د دوی نه والې دا د دوی هم څه د بل طرف راوړي دغه شان د یو بل نه دا ټول دلته کاپي پیسټ دی خو دلته به تاسو خلک به دې شرمېږي ځان سره په نوټ پیډ کې سیو کړي تا ته دا د اول نه ما لیکلي دی اول نه لیکل دې ځینې کاپي کوي زه خو که ما ته به پښتو کې چې په پښتو کې ته دا اوس پوره ډېری ولیکم زما انګلیش ژبه نه ده
زه په هغه کوم هم نه په پښتو شرمېږم په پښتو کې چې صحیح پای به کوم دا ستاسو مخکې ما مختلف اکاونټس اوپن کړه ټایم نه ویسټ کو په دې ایزډ ګرافکس مې کلیک کو را به چې دې څه وي یور ټرسټډ کریټیو پارټنر مطلب کریټیو مینس چې دی به څه کوي ستا کریټیو کار به ستا په نو یور ټرسټډ کریټیو پارټنر ستا سره دا یو لاین رالو بل راشي داسې لیکلي دي ګوره ورته د ایس هم نه دي لیکلي دلته راشه بل ته په دې باندې کلیک کا داسې لیکلي بیګ آیډیاز ګریټ ریزلټس دا اوس ستا خوښه ده چې تو څه ورکې صحیح دا ستا خو په دې کې شرمېږم enhancing the image of your business pulls دا د تصویر related services ورکوي دا پرېږده دلته راشئ بل دا څه دی bring ideas to life bringing ideas to life تاسو دا هم یوز کولی شئ په دې کلیک کوئ څه دی فروری 2021 کې راغلی دی دی څه دی سرټیفاید ګرافیک ډیزاینر شاپیفای ډیولپر دا د شی هغه دی ډیپو ډیولپر دی پرېږده دلته بیا راشي لکه دا تاسو پته ولګي پروفیشنل ډیزاینر فوټوګرافر دې نه تاسو په بله خبره بل کومه ډسکرپشن هلو مای نیم از دا ایم فوټوګرافر پروفیشنل ډیزاینر حضور اعظم دلته لګ ایزیلی سي ټول د قلوبي دي ساري زله واپس ډیزاینز کو په دې پروا به نه کوي ټیک ده دا صحیح کلی چې ګوګل سرټیفاید ډیجیټل مارکیټینګ ګرافیک ډیزاینر دغه د ایم جهانگیر خان پروفیشنل ګرافیک ډیزاین ګوګل سرټیفاید دا قصې که تاسو دا نه خوښ دلته راشي او شارټ بل راواله ګوره دلته راشي social media dreamer and design writer hello I am da teaching the simply rashi thanks دا simple copy کوي راشي خپل اکاونټ ته دلته راشي ستا description ته description کې راشي سوی control v paste دلته براشي سا آسان دا غوري څه نشته نه هاي I am سا انیب هاي am مجیب واده په دې پروا به نه کوئی تاسو ډیزاین کې کریټیوټي پکار راځي پتندر نه ولې بدلته چې 3 4 5 چې څونه دروغ وایي خو چې ډیزاین بیا غلېولي ما ولې کو 3 year ایکسپیرینس خو دا بده چې ډیزاینینګ وټ ایور سي سوشل میډیا کارت وټ ایور چې تاسو صحیح کنه ته هغه ریلیټډ هغه کی صحیح ده چې اخو دې خو باندې کې هغه ریلیټډ ډیزاینز اړیا به یوز کوي کم چې تاسو سره صحیح ده اخو دې خو باندې کوي کم چې لکه تاسو د سوشل میډیا کنټینټ کریټینګ آی هاو ډن هیلپ یو ګرو یور بزنس ا برانډ دا خو دا دي تاسو لکه زدل تاسو ته هم عقب کاپی کې مولیټډ اډیاز وګور لکه زدل راشم بده اکاونټ کلیک کوم I have business degree دا Amazon والا دی ساری دلته راشي دا is it my objective is to provide efficient professional friendly service understand client brief and deliver works at home work on time I treat my client with a care because I value them immensely نو دا تاسو راخه کولې دی او نه ویل کې هاي دا کم چې تاسو دی هاي thanks for reaching مجھے thanks for reaching out here I am a passionate professional graphic designer with 3 years of experience in social media marketing په ځای بس ولیکئ یا in 3 experience in this creative field صحیح ده دې په ځای بس ولیکئ ګوره تاسو تاسو صحیح کوم have 3 years of experience in this creative field دا شو نو دینه انټر مې کول سپیس مې ورکو او دلته رالم دا مې کنټرول سی کو او دلته رالم کنټرول وی مې کو بس تا ایک هغه ډسکرپشن باندې هاي مجھے thanks for reaching out here I am a passionate professional graphic designer design with experience دا او بیا my objective to present efficient دا قصې او سا اپډیټ ستا دا هغه جوړ شو خو ولې صحیح د لینګویج د انګلیش پس کې را بشه دی باندې کلیک کوي او دا بس کوي بیسیک پځې به کوي فلوئنٹ په کوي چې خپ کې ډنډا یم صحیح دا قصې ختمي بل سکیل دلته 20 سکیلز اډ کولی دار سره تاسو خیمه پروفایل چې صحیح کمپلیټ کوي ټیک تا دلته لیکو I will create مولي کو بس ځان له بیا دغه تاسو ته ما چلو خو دغه ځان له کوي چې اپډیټ شو تصویر دې ځان له مدار راولي وس راځي دی خو د نوته enroll now the previous skill pages داخله فیسبوک دا وسره ایڈجسٹ کو هغه کو اٹیچ کو نو سه سکل ایڈ نیو سکل وې دلته براشي سب بینر ډیزاین دا دلته راځي دا ول بینر ډیزاین دلته براشي ایکسپیرینس لیول ایکسپرت ایڈ صحیح شو دا یو ایڈ نیو دلته براشي سبول کې فوټوشاپ دی وساول سپیس ختمول غواړي سوري فوټوشاپ چول کې دی وستا سجست کېدا فوټوشاپ ایکسپرت ایڈ صحیح ده دلته براشته کور ډیزاین تاسو ریلیټډ اسه هغه ستا ایکسپرټیز دلته شو کې تاسو سره ایکسپرټیز دي صحیح ده ایډ د سوشل میډیا پوسټ ډیزاین ګوره پوسټ ډیزاین پوسټر ډیزاین رااله تاسو ایکسپرت This will be a shared new social media post design. Sorry. No really naga social media post design really صحیح ده نو چې سمې کنه یو هغه د الستریټر پکې منشن کوي چې کم دا ایکسپرټیز دي صحیح ده هغه موږ څه کړی دي هغه شنو هغه د وسله ک ساینیج ډیزاین
هر سره دلته دي. نو دا ته سیټ کې څه مسله کې دا ستا ایکسپرټیز دي. نو ښه بینر ډیزاین شو وټ ایور ګوګل ایډز گوگل ایڈز بینر کدانی گوگل ایڈز ڈیزائن چرالی کرالی نا گوگل ایڈز دیز نے سجیسٹ کی راشي ایکسپرٹ او ایڈ کی سیدھے سے بس کہ خپل سکل بیٹ ایجوکیشن دے ایڈ نیو دلته کم یونیورسيټي نه هغه منشن کا دلته کم کالج نوم دی هغه د ټایټل چې سه ایم ایس بی ای بی ایډ واټ ایور څه دی د کړي یا ایجوکیشن کله پاره شوی هغه ایډ کا صحیح شو دي سرټیفیکیشن کا صدر سری اس ایډ کړي چې سکل نه مې هغه ست واټ ایور چې سمي دا سستا پس کور ته راځي صحیح ده. نو دا هر سره واستای فائنل شو بیا براسي کریټ ا نیو گیگ سه گیگ مونږ چې کم سرویس ست خبر کو نو دا کریټ ا نیو گیگ بووي ټیک شو. نو دا ستا سره دا خسي رالي و ډایرکټ سا کنټینیو ډایرکټ کنټینیو بیا کنټینیو دلته رالی فول نیم نو کم چې ستا ان آی سی کې نوم دی صحیح ده اقا نوم مجیب خان ساری ستا چې ان آی سی کې څه نوم دی اقا منډیټي پروفایل پکچر دا ضروري دی زه هسې یو اپلوډ کوم نو څه کې مسله ده نو های مجیب دا مونږ ډیل کړي ګوره انګلیش هر څه ستا کړاو ختم شوی دی صحیح ده. نو دا هر سره له ډایرکټ سا کنټینیو دلته بیا رالی اکوپیشن څه دی ګرافیک ډیزاین دا به سلیک بیا به دې کې یو تا څو پورې سکل سلیک کولی شي دلته راشه ګوره بینر ایډز والا شپږ دي که پنځه دي که 2 to 5 صحیح دا سلیک کولی شي. دلته راشه که نه ګوز تاسو لپاره زه یم فوټوشاپ ایډیټینګ والی صحیح شو بینر ایډز والی بل والی زه ستاسو دپاره یم ټیک ته بک اینڈ البم کورس دا هم پکې چوز کوئ سوشل میډیا ډیزاین هم چوز کوئ داسې 1 2 3 4 یو فاتې دی یو کې داسې یو کوئ دا څه مسله کوي نه صحیح راشي ته پلایر ډیزاین کوي صحیح شو او دا څه کوي پوره شو دا بینر سره دا شوي دي دلته ایجوکیشن هغه تاسو ایډ کړی لړی صحیح ده نو کنټینیو یو هیو ایډ یور ایکسپیرینس ښه ټو ته دلته یاد ایکسپیرینس را دی نو دلته راشي ما دا هغه نه سټارټ کړی دی تاسو ته څو پسې راځي نه صحیح 2017 مې سټارټ کړي او 2022 پورې لګیا یم کنټینیو نو دا خو رالی اوس ګوره ګوګل سره کنیکټ کوي فیسبوک کوم آی ډي ټویټر دا سره کنیکټ کوي صحیح ده داسې تاسو به سره ډریبل هم کنیکټ کوي که ډریبل اکاؤنټ وي مو ډریبل کې ډایرکټ یوټیوب ته راشي هاو ټو اکاؤنټ ډریبل څنګه چې یاره عام فیسبوک اکاؤنټ جوړ کړئ چې بډې کې ډایرکټ جوړېږي داسې په ویمو کې هم جوړېږي دلته به په ویمو کې اکاؤنټ ډایرکټ کولاو کوي لاګ آوټ کوئ به نه صحیح ده چې کولاو کو ډایرکټ په دې ته راشي کنیکټ ویمو به وایي دی به ډایرکټ ستا دغه پیج ته لاړ شي سره اتنټیکیشن وغواړي ته به یس نو به کنیکټ شي داسې ډریبل کې کولاو کې ډیزاینینګ سایټ دی او دلته اوپن یې لاګ آوټ کوئ به نه دا هم کنیکټ شي فیسبوک ټویټر به دلته لاګ ان کوي او هم کنیکټ شي او داسې به بیا لاړ شي کنټینیو نو دا ګوره پوره کول لازمي دي داسې به دلته ایمیل ویریفای دی پور نمبر به ایډ کړي صحیح ده پور نمبر چې دلته ایډ کوئ آی کې به تاسو کوئ تا ته میسج راشي پور نمبر بدلته ورکړي نو دا پروفایل چې کم از کم 80% ته لاړ شي نو پور نمبر زما هلته 30% وکړي 60 او داسې ستا دا ګوګل او درسه کې 80% راشي نو بیا به موږ څه کوو اولنې ګیګ جوړو نو دا جسټ پایور د پروفایل خبره وي صحیح ده هوپ چې تاسو څه نه څه پوه شوي نو ځان یو ښکلی کریټیو نوم ورکوئ ښکلی تصویر د ډسکرپشن د سب ټایټل دا قصې ته ما څه کړي وښولي نو دغه کې به تاسو چې اړه تپوس نه کوئ دغه ډایرکټ خبرې وي په دې کې ونه کنفیوز کیږئ صحیح ده تصویر ښه ښکلی ګورئ دلته ښه ښکلی ټایټل او اپډیټ ووایئ صحیح ده چې صحیح او نور بس دلته ډیټ اپډیټ وي کم چې ستا کمې قصې دي هر سره صحیح ده ډسکرپشن دلته به سیو کوئ هر سره نو بس بیا خبره ختمه نور پکې څوم نشته او بیا به انشاءالله چې تاسو اکاؤنټ پوره شي زه به اولنی ګیګ په څنګه جوړو سوشل میډیا پوسټ تاسو ماته کمنټس کې ووایئ چې تاسو کم ډیزاینونه جوړ کړي یا زه څه دپاره ګیګ جوړ کړم سوشل میډیا پوسټ جوړ کړم بینر ډیزاین باندې جوړ کړم بک کور باندې جوړ کړم نو بس هغې نه به سټارټ والو او انشاءالله هغې کې بیا څنګه ټایټل لیکل غواړي تصویران څنګه پکار دا سره دا اوس په نیکسټ شیډول کې بیا تاسو ته څه کېږي کلیر کېږي نو دا تاسو اولنی خپل فایور اکاؤنټ جوړ کړئ صحیح ده او نور به انشاءالله بیا مخکې هر سره کور کوو